دویم سوال روان دی او دویم سوال لږ سخت دی لږ سخت دی بیا دریم چې دی هغه نه لږ آسان دی خو لیټ می ټیل یو چې کله تاسو په جواب کې کنفیوز شئ نو مانه اشاره غوښتای شئ څوک ته وایي کلو ورته یې که نه اشاره رانه غوښتای شئ مسجد تقوا په لنډي کوتل کې کم څه کې دی یار یو خبره وکړه نه چې جمعتونه خو دم ډېر ډېر مشهور دی دا نه مشهور ډېر مشهور دی نه وړکه کړي جمعت نه ورته مخوم ډېر مشهور دی مسجد تقوا لنډي کوتل کې کم ځکه سوچ وکړه مانه اشاره غوښتای شي اشاره تاسو سره دوه وي بالکل ٹھیک غسیلو کې دی بالکل ٹھیک ډېر نږدې شوی دا مایک ورته لولګ بالکل زیلیانو سره نږدې نه لرې لاړې اشاره اخیستای شئ مسجد تقوا دوستانو سوال دی تاسو علم کې ځا پشي مسجد تقوا لنډي کوتل کې چرته ډېر مشهور جومات دی دواړو میلمنو ته گیم شو دا فن شو دا اوس وخت اشاره اخیستای شئ زیرې تعمیر دی که کمپلیټ نه کمپلیټ دی د احمد نبی او جناب ما ته وایي چې اشاره تاسو باندې اشاره اخیستای شئ ورکه ځو لکه میسج دا کوم دا تبلیغی مرکز چه ده ا دغه مسجد تقوا خو نه زبردست جواب درست دوستانو یاد لرئ تبلیغی مرکز شرط منډی لگی دا ډیر مشهور ځای ده او ټول خلک ورته سي جمال ای او ټول خلک ورته تبلیغی مرکز ای و دې مسجد نوم دی مسجد تقوا زبردست ځای ولیک زبردست جواب ډیر ښه اشاره سو ډیر زبردست یار نالج منم ډیر زبردست